दखन नसल ने लग उल्टीर पर भी लपग उल्टीर दे रहा है बड़ा दस उम्र मुझे कान ना उड़े ले द भगवान कोची बचे रे ناظرین السلام علیکم علی حضرت بچا د خپل چینل خیبر سوشل ٹی وی سره حاضر ده شای باغ تر غلیو د ګورننډا ډاګز مارکیټ خلکو پتی زره استری سپیر استری مختلف بریډز نو مونږ باندې ته پوسونه کو بریډ به ته معلومو د حقیقت قیمتونه معلومو ناراضی شای باغ ته زو او د دې د معلومات کو امید ده چې دا ویډیو تاسو خوښ شي خیبر سوشل ٹی وی شیر کوئ سب سبسکرایب کوئ ناراضی دې مارکیټ دا چکر لګو او تاسو سره معلومات شیر کوم راځي زموږ سره اوسئ دا کم نسل دی لا ګولټیر په پی لا په ګولټیر دی او څومره عمر دی د دې میاشتې برابر عمر دی او قیمت یې سره د دې قیمت 10000 روپے دانا 10000 روپے دانا او چې جوړه سوکلی او چې جوړه سوکلی 15000 15000 بیا په کې 5000 کموي او ډیسکاونټ او د پنجره کی چی دی دا السیشن بریډ دی جرمن شپرد بریډ السیشن پیور دی ککراس دی پیور دی پیور دی دا کوم دا سمره مودي دا میاشت نه برابر دی میاشت نه برابر دی نه نو د خوراک شروع کړ اوا دا هیک دی دی خوراک کوي لو به کوي سی شي خوري دا دا پی خوري بسکټ مسکټ سره لے کر سو خوري پی او تا روټه ما ته ګام نه واخه یا سه شروع کړ نه واه لا دی تنه چالو کړي نه درې میاشت پاس واه ما پنځه میاشت پاس واه چالو کړي اچھا اوا د دې څه قیمت ته دانی د دې دانی 15000 دانی 15000 او چې جوړه وړي خلک چې جوړه وړي نو واه ورسه 20000 گزارا ور سکو اچھا دا جرمن شپرډ دی دا دا السیشن جرمن شپرډ کراس بریډ دی مور ایج السیشن وا او پلار جرمن شپرډ دی نور تا سره کوم دی دا افغان کوچی دا افغان کوچی بچی دی دا کو دا 15000 او څومره مو دی بای نسل دی ته وای افغان کوچی او دا 40 دین دی قدر ته وای چې دا د کوم مقصد د پر استعمالیږي دا چې کوم تاسو مونږ ته وویل دا سکیورټی د پاره خلک استعمالې دي کې ځینې دا سي چې هغه گیم کول کود د پاره ماشومان او مشغولتیا د پاره او سکیورټی د پاره زیات تر خلک نه د شکار د پاره پکې پکاري شکار د پاره پکې پکاري دا ګول ټیران خلک په شکار عادت کې د ټریننګ د تربیت پورې خبرې دي کې څه پینټران دي تازي دي هغه شکار د پاره خلک استعمال ها دا کوچی دی او دا د سکیورټی بیسټ دی کوچی کوچی دا نورو نه سایز لږ غټ نه دی بړي دا د خروم نه تنه کې دا ډیر زیات غټیږي او دا ډیر غټیږي دا چې فل عمر تور سیدا خروم نه تنه کې دا ډیر غټ هایټ کوي ها دا د کلو ملو خلک سارو مارو د پر ساتي ګډو بيزو غریب ولا نو په کلو به خلک د په ډوډۍ عادت یې نه ډوډۍ او روټه خدا بس میاش پس بیا چالو کوي میاش دوه میاش پس روټه دې ته چالو کوي بس دا هو چې بس شي تا د تیغه مو خپل نومو ټلیفون واتس اپ نمبر وای 0301 5928 969 خالد نوم مې دی جی خیبر سوشل ٹی وی دا ویډیو خوښ شي او دا شیر کړئ لایک کړئ او خیبر سوشل ٹی وی سبسکرایب کړئ دا ډابرمن مادی دی جی مادی دا آوا په څو خرڅ وای دا 30000 کې 30000 دا ډابرمن دا ډابرمن دا په یو ټیم څو بچی راوړي یرا شپګو نواله لسه پر راوړي نه دې اریو میل چې دې ته ملاو شو نه نه اریو نه د دې خپل نسل میل وای وسره ډابرمن آو ګورمن راځي او دا د کوم مقصد د پر استعمالي خلک دا د تلاشيانو مالاشيانو لپاره د ایرپورټ کې شو نو دا د دې شي لپاره انویسټیګیشن کې جی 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 پولیس استعمالي جی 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 دا ما غوښتي دا عام سره دینه څه فائدہ غوښتي بس دا عام سره دا فائدہ غوښتي چې دا وساتي او دینه نسل والی نو هغه بیا مخه خرڅول شي دا ستاسو لاس کې کوم دې دا کوم نسل افغان کوچی ها جی اچھا دا څومره مو دي دا د 40 دین دي 40 دین او قیمت یې سره د دې 25000 25000 ریاتي قیمت یې سره 20 کې مول ورکم 20 کې ها نور هم سره شته نور را سره نشته کوم دا تاسو نوم دي افاق او ټلیفون نمبر 0312 922 9764 دا کوم نسل دی ناله بړډا بړډا د څومره مو دي کان نه وړي دلې او قیمت یې سره قیمت دې 30 وای 30000 ډیر زرا ریایت ته قسم رکھو بس یا غستو والی بیا را ټیم خو دې خو دا نوٹس بیا سرشتي ها کاروبار دې ملياس ټلیفون نمبر ټلیفون نمبر نشته ټلیفون نمبر نشته هغه دې دا ټلیفون نمبر نشته دا کوم نسل به جن دا پپ اس پی نه دا کوم مقصد ل استعمالي خلک الله سو کې مو کې دا سادم خرم سو کې دا ساتل قسم رمو دې دې اره یو دوه کالو دې نور دې سرشتي نه نور نشته وسو ورکه والله لا زيوين لا زرا او فانل سي
فاينل ريټ څه دی؟ موږ شو پین د شپږ زرو کې نو نمبر دی وای اکرام دا او نمبر 0344-95-605 تاسو ته موږ د سپو تفصیل وښو ډاګس پپیس پکیو ماشومان پکیو د یوې میاشتې قیمتونه هم تاسو واورېدو او چې کوم بیپاریان دي د هغې ټلیفون نمبر هم تاسو واورېدی خو په مارکیټ کې ډېر زیات کم دي ډېر ویور سری تاسو کمنټس کې ویلي دي چې تا ویډیو غټه کړه خو دا غټېدی ځکه نه شي چې څومره مارکیټ ته سپي راغلي دي هم په هغه بیس مونږ ویډیو جوړو ستاسو د محبت ستاسو د مینې ډېره زیاته شکریا تاسو زمونږ ویډیوګانې ډېره زیاته خوښوئ ستاسو کمنټس ډېر زبردست دي او زه دا زما یقین وشو چې زمونږ کم مینوال دي کم ویورز دي هغه ډېر زیات پوه دي باشعوره دي او تعلیم یافته دي او که چا تعلیم نشته خو هغه هم ډېر پوه خلک دي او هغه ډېر زیات محبت کوي زمونږ سره محبت کوي زمونږ خیبر سوسایټي سره محبت کوي زه ستاسو ډېر زیات شکر ګزار یم امید دی چې دا ویډیو به هم تاسو په هغه مینه باندې شیر کړئ او موږ ته به کمنټس راکوئ فیډبیک راکوئ او موږ ته به خخ مشورې راکوئ امید دی چې زمونږ دا رابطه به ستاسو سره مضبوطه وي او آینده لپاره به تاسو ته موږ نور ویډیوګانې هم ښونو خیبر سوسایټي سبسکرایب کړئ ډېره زیات شکریا مننه تھینک یو